ځل نه مخکې دلته دوه شعره ویمه ډاکټر صاحب چې نه خو زما نه مې د زړه شو هغه نه خو زما نه مې د زړه شو هغه یو بې وفا به خو چې څه شو هغه واه واه او ما به چې هر مانځه کې خدای نه غوسته نن یو بېلمازه ته واده شو هغه ډېر ښه ډېر ډېر مننه د کوم او شعرونه سره شریکوم ډاکټر صاحب چې ارشاد داسې چوروم چې لاسونه د چا خپې زخمي شوې داسې چوروم چې لاسونه د چا خپې زخمي شوې او زه آینو راټولولم آینې زخمي شوې ډېر ښه ډېر ښه او په یو سړي پسې زه اوس هم تندی مات ګرځوم په یو سړي پسې زه اوس هم تندی مات ګرځوم په یو سړي پسې زما بلا سجدې زخمي شوې ډېر ښکلی شعر دی یار ډېر او دا معجزه نه ده نو څه د محبت کې زمونږ دا معجزه نه ده نو څه د محبت کې زمونږ چې جاړم زه لګیا یم سترګې د هغې زخمي شوې اوهو ډېر دا ځل بیا ووایه یار ډېره مننه جي دا معجزه نه ده نو څه د محبت کې زمونږ چې جاړم زه لګیا یم سترګې د هغې زخمي شوې او مننه کوم ډاکټر صاحب ارشاد دا دوه شعره درې شعره دا نور هم ډاکټر صاحب ارشاد ارشاد زما د یار بدل کې سره نه لګي زما د یار بدل کې سره نه لګي او د یار چې ما سره پسه نه لګي او ستا که څلور کونجه دنیا د خدایه څه پې زما چې ورکې زړه نه لګي او د تنهایۍ داسې عادت یم چې د تنهایۍ داسې عادت یم چې راباندې سوری هم خلفه نه لګي ډېر ښکلی شعر دی ډېر مننه درنه کوم ډاکټر صاحب او غزل سره شریکوم ډاکټر صاحب ارشاد نه ستا په ژبه پوهېږي نه زما په ژبه پوهېږي نه ستا په ژبه پوهېږي نه زما په ژبه پوهېږي مین خلک لا خدای خبر دی چا په ژبه واه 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 ډېر ښه شعر دی او ګلاب یې راته کېښودو کتاب کې چاته وویل ګلاب یې راته کېښودو کتاب کې چاته وویل ګلاب یې راته کېښودو کتاب کې چاته وویل مطلب مې څه دی نور مې دی صفا په ژبه پوهېږي اوه ډېر ښکلی شعر مننه او خړاخونه راکولو کې ورته پاڼې یې ګډېږي خړاخونه راکولو کې ورته پاڼې یې ګډېږي دا ونې بوټي څومره د هوا په ژبه پوهېږي ډېر ښکلی شعر دی ډېر او د دی د مشرانو حکومي ژبه دروغ ده د دې د مشرانو ډاکټر صاحب د دی د مشرانو حکومي ژبه دروغ ده په دې ملک کې به څوک لا د رښتیا په ژبه ډېر ښکلی شعر دی یار ډېر او سهیله نن که نه شو نو یقین مې دومره شته چې سهیله نن که نه شو نو یقین مې دومره شته چې دا خلک به مې خامخا سبا په ژبه ډېر ښکلی شعر دی ډېر مننه ډاکټر صاحب